बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम د कंप्यूटर वर्ल्ड د طرف نه زه محمد ادریس نن زموږ د مایکروسافټ آفیس پس نمبر ټیوټوریل دی او په دې ټیوټوریل کې به نن موږ د مایکروسافټ آفیس انسټالیشن کوو. راځو انسټالیشن طرف ته. زموږ سره د مایکروسافټ آفیس 2016 سیټ اپ دا دی په آیسو فایل کې دی. په دې به موږ رائټ کلیک وکړو او ایکسټریکټ فایل به کلیک کړو. ایکسټریکټ فایل دا په ایسو کې دا به موږ په وینرار باندې ایکسټریکټ کوو. دې ته به موږ یو فولډر سلیکټ کړو. نیو فولډر به ورته په کوم ځای کې په دقیق کوم ځای کې چې یو هم یا د دې نه ورته ته لوکیشن سیټ کا. فار ایگزامپل زه دلته رالم چې نیو فولډر ورته زه په ډسپلی یا په کوم ځای کې دې ځای ته راغلم ورته چې په ډیسکټاپ باندې نیو فولډر دا په ډیسکټاپ باندې ورته ما نیو فولډر جوړ کو او اوکې مې کو. دا زموږ سره نیو فولډر ته ایکسټریکټ کیږي. دا به لږ ټیم اخلي. اوس زموږ سره فایل ایکسټریکټ شو. راځو ډیسکټاپ ته. په ډیسکټاپ کې زموږ سره په نیو فولډر باندې مایکروسافټ آفیس ایکسټریکټ شوی دی. په دې سیټ اپ ډبل کلیک کوم، یس کلیک کوم. زموږ سره د مایکروسافټ آفیس 2016 انسټالیشن سٹارټ شو. دا زموږ سره انسټالیږي. دا به ټیم اخلي. دا به موږ لږ ویټ کوو. زموږ سره د آفیس انسټالیشن فینیش شو. دې له موږ کلوز ورکو. دا مینیمایز کوو. راځو وړ کولو. وړ ایکان هم کلیک کوو. سره وړ رن کی. دا زموږ نه اوس د اکټیویشن اپشن غواړي چې دا زموږ سره رن شو خو اکټیویټ نه دی. دا به 30 دنه پورې کار کوي. څنګه چې دا زه کلوز کوم دلته زموږ سره راشي اکټیویشن اپشن. دا زموږ سره صرف د 30 دنه پورې به وي. نو د دې اکټیویټ کولو دپاره به موږ راځو اکټیویټ اپشن دی موږ دلته راکو. دا به کلوز کو. واپس به راشو خپل سیټ اپ ته. KMS آټو نیټ دا فولډر به کولاو کو. دې به د KMS آټو نیټ باندې به ډبل کلیک وکړو. یس به ولا ورکو. زموږ سره KMS آټو نیټ اوپن شو. موږ به راشو په اکټیویشن به کلیک وکړو. را به شو اکټیویټ آفیس په کلیک کوو. دا زموږ سره رننګ دی. آفیس اکټیویټ کیږي. دې له به یس یعنی اوکې وکړو. دا اوکې آفیس 2016 پرو پلس دا به کلیک کوو. موږ سره آفیس اکټیویټ کیږي.
دا به کلوز کو. زموږ سره چې کوم دی اپس اکټیویټ شو، دې له موږ یس ورکو، دا به کلوز کو. را به شو ورلډ ته ایکسپټ په کلیک کو، بلینک ډاکومنٹ په کولا کو. زموږ د اکټیویشن اپشن نه راکلي، دا زموږ سره اکټیویټ شو. کمپیوټر ورلډ د طرف نه زموږ سره مایکروسافټ انسټالیشن د پس نمبر ټیوټوریال په نیکسټ ټیوټوریال کې به ان شاء الله موږ ورډ انټرفیس ډسکس